السلام علیکم جی گرانو کتون کو اور دن کو وعلیکم ریڈیو ڈاکٹر پاکستان تاسو ته نوم خاج ماما څنګه تاسو خې اوس کزم تا ته نوم بیا جواب ورکوم بیا وسه نما کتون کو اور دن کو ته ما سره خیل استلاست جی لال دی جان ها زه جان باندې زور زیات ورکاو ها نو لال دی جان تاسو څنګه خې زه به دوړو لاس باندې سلام وکم او کنه ډاکټر صاحب خلک انتظار کوي دوړو لاس باندې بس سلام وکم ستا به ډیر احترام وکم جی او بس ځان نه به پهلوان وکم ها جی خو رقیب تر دې بس بیا هم سلام وکم خو سلام بوته دې کښې انسان السلام علیکم رقیب جان وعلیکم السلام لال دی جان او حشمت جاوید دی ذکر ہونے سے پہلے سے خوب حق دے کنا بولے ماں جے ویلے کہار اوڑو ماں ویلے تا شہر ہے کہ اسے کرنے نا شہر ہے کیوں تا سی ماں ویلے خیزا یاد کون چا ہے تس نا دا دا تا سن نقل زکا کئی چا تا سو چوی جی گولے غو خوری خوب مال راشی خوب مال راشی زو زغی برکی اسو شہر زو زای برکی غٹ سن نغم بیلی کرے زمون دا کور سردار دے نا بالکل خیزا جی ما سرا دتی رکڑا زوانی ملگرے ما سره دې تیر کړه ځواني ملګری ما سره دې تیر کړه ځواني ملګری لاس بده پر نکدم تر مرګي مرګری وا جی لاس ما سره دې تیر کړه ځواني ملګری لاس بده پر نکدم تر مرګي مرګری جی دا خو دروغ نه دی ته باور وکا دا خو دروغ نه دی ته باور دا خو دروغ نه دی ته باور وکا مینا در سره کړم د زړګي ملګری وا او لاس بده پر نکدم تر مرګي ملګری جی بل سو په بیتان زړه کې ځای کوم جی بل سو په بیتان زړه کې ځای کوم را نه ولې دا زړه کې بیخي ملګری او را بشي په مونږ هم دوران کلا را بشي په مونږ کلا را بشي په مونږ هم دوران کلا تیر بشي نن کدا سختی ملګری او هر ارمان د زړه بدی پورا کړم هر ارمان د زړه بدی پورا کړم هر ارمان د زړه بدی پورا کړم ټول مر بنوي غریبی ملګری جی الله وکړي استاد برخه غم دې هم زما شي بس ستاد برخه او کنه ستاد برخه غم دې هم زما شي بس ستا نصیب دې تل به خوشحالي ملګری او تا باندې تود باد د خزان را مشه تا باندې تود باد د خزان را مشه تا باندې تود باد د خزان را مشه تا باندې همیش دې سپرلی ملګری وا جی او دا زمونږ د مینې خولې نخې دي د ماشومان جی کنه دا زمونږ د مینې خولې نخې دي ګلونه د چمن مو ګلالي ملګری جی او مینا ز پزړه کې تل هم ستا لرم مینا ز پزړه کې تل هم ستا لرم دا خدا اول هم اخیری ملګری جی او ز په هر مانزه کې دا دعا کوم وا موسکی شاباش ز په هر مانزه کې دا دعا کوم تا د خدای د هر غم نه ساتي ملګری او خوشاله د بچو په خوشاله شې تل امين خوشاله د بچو په خوشاله شې تل پتا دی راولي راوري کې تل خادي ملګری او خدای او کبد دې که هر څنګه دې خیر دې خدای او کبد دې خیر دې او کبد دې که هر څنګه دې خون کوي جاوید بے وفائی ملگرے وا جی اولاد بده پرنه دم تر مرگی ملگرے وا جی وا جی ډیر خا جی ډیر خا سے وای جی ډیر وا وا جی وا وا او کزے مو ہم نا اتا نو حساب ہو گئی حساب بیا می حساب کے اس کو مال وا ورا کے کنا للی جی تعال میں سما یو سے کم لگ یو زل دا زر کو بیا شپتو نہ پتی نظم بانے پر نظم بان دے تے دا سے کارو کا یو ووٹ وار کا زیاد یو ہاں زمانہ زینا سنسو ډیر دی ورکول نه نه دا چې یو بل لوټونه ورکول بیا خو بس سخت جوسته کنجوس نه زه حکومت کول غواړم ها جی جی حکومت هم کې هم پلیوانو بس یو پلیوانو یو کتاب لیک حکومت د لیوانو او یو کتاب وی لیک چې حکومت د لیوانو ګورو نه دی باندې سوچ کوم سوچ پکې قاسم راجی پزل هادی وای چې وا وا جی صرف درې راولې گل دا غل اور خدا دې ډېر مننه جی ډېر مننه درې هم ډېر دي لګ دې خو وی پیاز او پنیاز دي دا چې دې دا اعزاز دې اعزاز جهاد الله چې دې د میاسینه جی دې د جاوید بې د پر راولې گل چورن می واوا
تین نیلم دی تین نیلم او 33 کرب 33 عربو اوس به 33 بس خیر دی دا ټول تینو نه دی خیر دا جلیګ لګ راځي ما ته راکو ها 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 خیر ورته کې راستي جی او جی حسن یم د میاسین جی حسن اجي سم روټونه تاسو لره لګلو مکم را دل لره لګل ما ته بس بیا مقابله برابر شو تور دا سلور نیلم نه نه دا خو یو عرب دی او دغه دی دا 30 کروڑ دی 45 لاکھ او جی دا انجینئر صاحب ته دا میسج ما پار وټکو هغه جمع دا دیوانه بابا دی جی دیوانه بابا چې دی دا دی د کم زینا د یو وا او دا بل نیم واره لګلې دی یو نیم واره لګلې دی بل 22 کم نه دی صاحب کی ولی نو یو نیم دا ادم زونه دی دیوانه بابا یو نیم وټه را لګلې دی یو روغ یو نیم یاره کې دی چې دی باندې وای لګلې دا بل وا سره بیا نیم کټ دا د اصلي پرستار دی جی او دا دیوانه ده نه دا یو نیم باندې به زه ګټم ان شاء الله نه دا د دې دی دا یو نیم دا یو نیم خود دې دی او مراد زیب چې د مردان نه دی سلامونه وي منظور کوي مراد زیب او د اوټ نه دی را لګلې جی مراد زیب زنده به خیر وځو ته تارو نه لګلو کې دې جو را لګلې دا هغه دا پر بیا به زه خپه وم کیسه خراب شو علم مزور چې دی د سواد منګول نه 50 کروڑ واو د جاوید بيد پاره وا جی ډېر مننه ډېر مننه 50 اللہ دے خیال کی نا 50 کروڑ وعلیکم السلام اپنو مہربانی بول تو جی نو نو شمیر بکوا خجی او شیرو نجی نو ارشاد ارشاد نو بس چھ ما گٹلے دے بیا سلے وے نا نا بدری ہوا ہے بدری ہوا ہے مقابلہ مقابلہ پکار دے جی مقابلہ بیا وہی بگوڑ دے آو کنو تختی بگوڑ دے کنی پنجابی کی ماں جی وے فروٹو کے کباب فرمو وا ہاں فروٹو کے کباب وہ دا سما کار دے سی خور خاجی بس خورے بس تے کبرا وے کیونی خرم زو خاجی فروٹو کے کباب فروٹو کے کباب خرم سبزے کے سے سیوان خرم وا وا بس ٹھیک دی جی وا جی کرے جی سما خراب دے نا ہاں فروٹو کے کباب خرم سبزے کے سے سیوان خرم جی غوخو کے سابو خرم وا ساگ ساگ ہاں ساگ غوخو کے سے ساگ خرم ہاں پساگو کے میاں خرم وا میان میان نہیں کب میان کب میں مچھلی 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 میان مچھلی پساگو کے میان خوا جی ڈیر خوا سے چلو شو دسی چلو شو ہاں پولا پولا جاؤ مخ کے پیارا تاو پولا پولا جاؤ ہاں پولا پولا جاؤ مخ کے پیارا تاو جی ہلتا بھی پنڈ بھی دا گیا اسے اٹھاؤ خال دے یو پڑھنی دے گئے بیا اسے اٹھاو خواہ دیر خواہ جی پنچ دی پشاو جی رو رو واپس آو خواہ جی خواہ کے یو سنڈاو گیا اسے کلاو اچھا سنڈا کو بیا نہ ہلاو واہ جی دیر خواہ دیر خواہ دیر خواہ دیر خواہ پورا سٹوری سنڈا وان دے گیا اگر تے لمبے جی بالکل سنڈا توری نا توری نو چاغ صرف سروین دے نا سپنے کی خدا سر کو سچو این بیا سپین شی ہاں نا جی با ما سو سو سنڈا ون زنے خا جو یو زل ما سنڈا بچیا گستو ہاں سنڈا بچیا اگے مو صابون سر پر سر بن زلو بیا اگے نا تو سر من لاڑو تا ولی دا فلس دغه ما غس صرف لگتے ز خا غو دا قو دا دو نمبر سر دو نمبر نو 22 نمبر ہو ہا 22 نمبر دو خو بیا ہم کار کئی صحیح کنا دا 22 نو سترگی میں پیٹے پیٹے کیے گی پیٹے پیٹے کیے گی دس تو دازے پوئے گو لگا سترگی چیو دشی نا صحیح شو چیو پوٹے شی نا سترگی میں پوٹے پوٹے کیے گی ما شملیس کے لے دی واہ سترگی میں پوٹے پوٹے کیے گی خوب بردی گا تا شملیس کے لے خاتا خلق دورزے شملیس کی خوما دش پیس کے لے دی واہ جی ڈیر خواہ ډیر ښه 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 ډ
ګوره خو نو دا چې ځان له خوکړې جی خوګي خوګول خوګول خوختل اه ګوره خو نو دا چې ځان له خګړې کوم دي ټینګه اوس ګوره جی دې دے زیب غلط شو دے بھی آج ہی ٹھیک دے آہ ٹھیک دے کونے پکٹ کے نا خو لیکن دے زمان ٹھیکی تا غلط نہ ہوئی نا خین تا کزن غلط کو ہاں جی او دا خو درے میاش تو پاسی ہوئی مات رویس کے لئے تھی اوہ لکہ دا دی شملو بارا کیا دا درو میاش شملے شملے شکم دے دا سپا گوڑا ہم نخو آو کانا دا خو نی خدا ہو دمرا او تا شملو کے ماں گوڑ خو نشا چولے آو کانا او دا درو میاش تو رویس شملے پر تھی ہوئی ہم ماں اس کو نوزے کا خوب بیادی پاسی ہوئی نا اور سپینے سپینے ستر کے زیڑ دے گا خونا دی خوش ہے سپینے سپینے ستر کے زیڑا خونا تھی یار میں ڈیر حسین دے کما تشبیح ور گئی سنگ اور خونا تھا مو گرا نا زیادہ زیر چا خونا ہی کرا نا جی سپینے سپینے ستر کے زیڑا خونا تھی یار میں ڈیر حسین دے وہ سپر سپر وہ گنا تھی غٹا باندے پوزا دے سم پیرے دے چین ما چین خاکے دے دیر خجے سم پی رہے دا چین ما چین خا پی رہے دے خجی خجی خوک لکا مرچک دے تریخ لکا گبین دے خوک لکا مرچک دے خوک لکا مرچک دے تریخ لکا گبین دے ہر وقت کبھی جنگو نا دیس ہوئی دا تریخ سنگا گبینی خجی کورا جی بھی نا دبی دیکھ چ مرچک ہلے گو اچھا نا تریخ گبین کی میرا بھی تریخ خوگ لگا مرچک دے ہاں جی خوگ لگا مرچک دے مرچک کے واسطے خوگو تریخ لگا گبین دے مرچکی کے بھی شاد واچ الٹا ہاں میرا کنجوسے انتہار ہے نا جی گبین میں خلق تو تریخ کرے شو گو جی مزہ خراب اس لیے اس اور دا نا نا جی نہ نہ لا پاتے دے ہاں ہر وقت کبھی جنگ نا زلمتی نشین خواہ ہر وقتی جنگونی زلمتی نشین صحیح شو جی صحیح شو اما خیلی دو خود خواند پارے لیگے دا غیر دا ہر وقتی جنگونی پا کیا رہی اس گورو چی دا جاوید بھائی نشین ایک کل غزل کل غزل کل غزل غزل لیجی آو جی وی استاد خانے لسنا خیر کمی مرے ترسی استاد خانے لسنا خیر کمی مرے ترسی استاد خانے لسنا خیر کمی مرے ترسی کل دا سوال شال میری خیر خیر شڑے ترسی واہ لالی دی جان وی صد حالاتو سغمونو زس پینگی رے کڑم وی وی یو ذر بیا مادا پارا ہوا صد حالاتو سغمونو زس پینگی رے کڑم گن دی عمر کی لس اڑے زوانے ترسی واہ جی دیر کم ماویل چا مادا پارا صد حالاتو سغمونو زس پینگی رے کڑم گن دی عمر کی لس اڑے زوانے ترسی واہ غریب بسو کی علاج د خپل زپلی وجود وای وای غریب بسو کی علاج د خپل زفلی وجود غریب بسو کی علاج د خپل زپلی وجود که هر اندام درد کوي خو مزدوره ترسی وای خدای سر به مزدوره لذی خام خا دی جی پر دې مزدور سر وختي پاس زخو ناری و هم د امن شر نه لری تختم زخو ناری و هم د امن شر نه لری تختم زخو ناری و هم د امن شر نه لری تختم خو ها غلاس بیا پر کوم چې می پګړ پختون زلمے زما خیستہ دے پہر ڈول پورا بالکل بے شک خیستہ دے پختون زلمے زما خیستہ دے پہر ڈول پورا پورا پختنا پیغل میں خواہش کے خاطر ہے ترسی واہ جی خاطر ہے ترسی مطلب پیریاں نو تھا سو کوئی دا چ پختانے پر برنے شی خطے سو سو کوئی دا پختانہ پر برنے شی خطے زما د خیال مرغ چ والو جس پگ میں ترسی واہ جی ہر سو پخپلو خلو ڈوب دے چان سے خبری گی نہیں نہیں بالکل جی ہر سو پخپلو خلو ڈوب دے چان سے خبری گی چا نظر کلا دبل چا مجبور ہے ترسی واہ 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 پیو للی جان دا شیر ہو رہی جی قربان پیو چمن کی یو شان گل وی جی پیو چمن کی یو شان گل وی خو نصیب بیل وی خو نصیب بیل
بی بے شک جی سخ پ قبر شی خور او س ڈولے ترسی واہ بے خاطر ہا بابا چ بویل رتا اس ٹو کی اختیاری نا بابا چ بویل نو سات ٹو کی ہا بابا چ بویل رتا اس ٹو کی اختیاری پخ برازی جی غریبی ب مخانے ترسی واہ اللہ کی نہ او د غاصبانو وقدرانو برکت دے دغا جی جی د غاصبانو وقدرانو برکت دے دغا زما معشوم کرزو کی ڈوب بھی چزوانے ترسی د خان غریب ترمیان فرق چسے واشی کلا د خان غریب ترمیان فرق چسے واشی کلا دا سے حالات بیا د غریب خودکشی ترسی جاوید مینا خوراوا خیر کا ہر سو دگرانا جی جاوید مینا خوراوا جاوید مینا خوراوا خیر دے کا ہر سو دگرانا د مین غق بده یورس ټوله نړی ترسی اللہ او کی نہ اللہ او دیر خاص نو پڑا کول لجا دیر خڑے دیر چ کم نی لم زمان نصیب کر سی دلو نا دیر ہم دیتا ور ترین مدام روڑی پگ میں پستور کی پگ میں پستور کی پگ میں پستور کی رازی رنگین مقام روڑی پگ میں پستور کی رازی رنگین مقام روڑی شروع بگم بیا شروع بگم شیرے دس شاد تھی قبل سے شاد نہیں تھی یار ایک کعبہ ہے یار بیگم پوکھو اور باندھے بیگم میں پوخ گور ہاں ہاں اور باندې پوخ بس ما زان سر روڑ نہ نہ ولی دودری نہیں شپ خول کس بس سال تا چ دا جو کب تا باندې بخولو ہاں کو بیا چ رکیب یاد شونا ہاں وے نہ جوڑو خر رکیب دا جی بیا دا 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 مطلب دا چ دی تو بس اس دی پر تو کی گیو یو کب ز بور کو منو دی وہ پسخی گی ورتا گا خیر دا خج ز بس ہاں اس بل مسئلہ دا جی تیر زل دتا دا خوشحال خان بابا دا مزار نا یو دو کسانو ٹیلیفون کرو یو ایر اپشاو یو سبتر نا جی یو دا غول الزمین نو میو ادا چورتو یلو شاگر دے دا پارا کنا آگی پی کیس کئی لگیا دے دا والی سنگا کیس آگی پی یوخ پی ادرولو را پریوتی دی اس پکشیوی دی دا دا آگی خپول کمزوری دی چکو دا قسمت بخرابو دا قسمت سا خپی دا آگی کمزوری دی ورتی روٹے بکنو پی یوخ پی بودرے نا نا جی خپی کمزوری ابیا شیری نشی کولی نہ نہ جی نہ نہ یو اس پا باندے دے خبر ہے ماں چا کلا شہری دا کولو نا دا مو اس پاو سو استاد باندے ما تو ایک کٹا گوتا باندے دے گا یو گوتا باندے یو کٹا گوتا باندے کیرانی سرکس کی چیز کولو کس شہر نہ جی نہ تو ور نہ گوتا تے ایک دم بیا پل کچے باندے بوز ہاں جی دے کٹا گوتا باندے وہ میاشتے درے ورزے درے منٹا ہاں پورا پورا کٹ گوتا باندے جی کمال دے کالا پس ماتا شاب شیرا مال استاد نور خدمت نور لاس کٹ کو تو نہ دیتا دے بانے ادھرے دو ریحان اللہ جی خال دیر گل ڈیرے نہ دے ہم شاگرد موسم جان سر شاگردی کو او دار ہن لے دی جیدے دیر ہن نہ لگ دوست ہن دے تو جے دوڑ خوب باندھ دے گی خیر دے دوڑ خوب باندھ دے گی او گرزی لگ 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 گرزی دیر بنے گرزی نہ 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 ارے کڈیر بنے گرزی نو تو بیا شگل دی کولے شپے بہ گرزی ہاں شپے بہ گرزی سار نہ والے شپے بہ گرزی گھر میں بنے گرزی ہاں گھر میں بنے گرزی فریز دے نا دا فریز دے دا یال بیا شگل دی تو کولے اس جا سان کر دے او کنے مزاہی شے نو ہو سکے سان کر ہونے عبدالمنان دے دے میشکو نو دے کتابوں نمونہ راتو ہے کتابوں نمونہ ہم ما تو ہے ہاں جی نور بندش بده نور نور بندش بده ہاں نور یار دا زمان لکھ دے دا زمان دے ہوئے ہاں دا ما گورو دا نکل دی ہاں وچ کون سنڈا کون سنڈا ہاں کون سنڈا ما سره سنڈا دا گے یو غگ نہ ہونا یو غگ یو او
ما باغ چې کم نو هغه کې بول کې بچي غواله من ته سنداي هغه ویل ها خا ودو کو ویل ها تاسو کې اساس په دې کې پوي دو په دو باندې خیر سنداو سنداو کنه ها جی جی بولو ها بل دا گرمې ستورې د گرمې ستورې دا به تاسو نه لیدل نه سبا ستورې کتلې ها د نیمې شپې نور و نه دا مو تاسو لیدل یو د کتاب مګته د خر ډغره د خر ډغره اوزا نه جنم هغه مالک له د خرخ کر خد خرخ کر ویسو ته تا ته څه پتا چې یو کنه افریقا کې بای نه نه ته د خوښتان خوښتان په خوا چې کوم خرونو نه هغه هغه نخ کرونو استاذ زمانه کې زمانه منه و دینجه کتاب لیکه کتاب ما سره لیکل بالکل په خر از خلک څنګه د مارخ پی یادې کنه مار ما په خپل لیدلې دې چې خپل خبره وانه خپل خبره وانه نو ایمان لیوانی چې دا هغه هم وی چې ډاکټر صاحب ته او لالی دی جان ته سلامونه او وعلیکم السلام دی وی چې دی ښا جاوید بھائی ته موي سلامونه وعلیکم السلام او دا وی چې زه هم د لالی دی جان نه وی او ډیر سز دا کوم وی دین په څنګه کا کوي کنه از دګین ها جی دګین نو خا د ورځ مخ کی خا خا د ورځ مخ دی به لګ لګ ور پسې اوس دا چې کوم نو دی ځان سره شاته لیکلای کنه ها ایمل ایمان لیوانای دا نو به به د ایمل په منځ کې شي دا نو په مخ کې رستو شي څه بچو ته جوړي دا دا وای چې کله دا شاګردي کینو د دې دا ایمان نوم چې دا په منځ کې پاتې شي او دا لیوانی ټکی به تیم مخ کې او روست شي دا خو د دې نوم بیا جوړيږي د دې بیا څنګه تخلص پکار دی لکه لیوانی ایمان لیوانی کنه څنګه نه چې تر سکون لیوانی خطر خدا بیا تر سکون لیوانی نه بس نه لیوان تو نه بوزي نه خطر سکون خالص تخلص وای نور کتابونه داسې مشهور شي چډیر مشهور یغه مالک له ترخه حلوا ترخه حلوا ولیدا د چینو په ځای په مرچکو کې جوړو نه جن دا دا ګړ نه بغتو شکر ها دا شکر نه جوړي ها شکر نه جوړي شکر کې بیا میوه واچو ها شاد واچو دا بیا ترخه شي دل دې جان وو چې کله چې ململ رسخت ورکینو په غو بترخال وو نه چې دا ململ رسخت ورکې هغه باندې بیا ما کتاب لیکل خوګ مرچکه خوګ مرچکه خوګ مرچکه دا ململونو د تختول او په دا جی ململونو وشګل راغونو چاته وایي ما ها ها سې څنګه زما خار کې ډیرو نه کور نه ها کلی باندې وو خلک رالو په زما ډیر اغه لیدل او ټارګټ کړو ها جی کله وځي بیمارانو یا سه وب دل ته زما کور ما میں واڈو ہاں بس خیر ما مر چکی کے گڑ وا چولو ہاں مر چکی کے گڑ وا میں خورا دا گڑ دے اگم پے نہ چھٹول مر چکی میں ما بیا کتاب لو خدا کتاب ذکر کتاب نہ کتاب خوب مر چکی اگے خوب مر چکی ہاں جی ہاں خوب مر چکی کتاب گڑ دار یوشا تار یوشا شات یو تاریخ کی کرے آو کنے یو تاریخ ہوئی بل بیا ما جوڑ کو شربت دا مرچکو ہاں شربت دا مرچکو اگے کے ما مر چکی چولیو ہاں اے مسلا پارا جوڑ کرو یارا گا دے دا پارا چکلو مل مت گئے شنو ما بتا اور بول اخر بیا تخت دو کوئی دا سنگ او بودی من مو خدا سے خیر سمدا او بلا تا سو دے سی جے خارو بدا سی من دا خارو بدا سی ہاں علم معذور دا سواد درش خیل نے دی او ٹولو مینوالو تا سلامون کو وعلیکم السلام وعلیکم السلام جی مو تا سلامون کو نا تا سٹم کرے ٹولو مینوال تے کرے جی جی علی شیر علی شیر دے جی دا مٹھے نمبر درش خیل دے ہاں جی او اسلام محمد دے دس خاکوٹ نا دی وی چې لالی دی جان او جاوید بھائی او ټول ته سلامونه وعلیکم السلام وعلیکم السلام مقابله خو نه کوي نه مقابله نه مقابله نه راځي مقابله خو شو مقابله نه نه راځي زه جی تاسو نه اوس که خیر سوور نو ارشاد جی او ارشاد کون سندا چتو باندې ناز ده کون سندا چتو باندې ناز ده بیا وته مرداس ده زنده بندن دان واجی تا زه به پوی نه شم زه به پوی نه شم ته وزه کج ما کسو به پوی شي نه دی میسج جو کیا دا راغو کس څنګه نه راغو دنه و راغو دنه و راغو وای دی باندې هم ز کتاب لیکو بالکل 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 نو بهار راغ رنگ دا نه راغ دی نو بهار کج مقابله شروع او جی مقابله کنه جی شنو تازه دی
شیرونه ټول تازه دي تاسو غوختاري چې ټول ملک نه نه تازه دي ها تازه دي خلک مړاوي شو یخني ده نه ها یخني سره مړاوي شو تازه دي چوک نه کوو چړکاو پیو چړکاو وګوره دا زمو کچا دشمن ده نو چړکاو کوم ټیکي غبه کی نه ها بیا ټیکي بیا ګړ باندې بوډ ویم بیا وسه دا خبر بیا ګړ بوډ شي نه نو زه پهل تاسو نه زه شروع کوي بسم الله ارشاد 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 دی نه ته مونږ ولې دا برازیل یاری زما با اول تکی نوری کر راضی ک نه راضی صحیح صحیح تو یا راضی نه نه برازیل شاد کرو ستوری چیروزی سپوږمۍ ښکار شي ستوری چیروزی سپوږمۍ ښکار شي جی ستوری چیروزی سپوږمۍ ښکار شي بیا به ته راشو بیا به سحر وی وا وا سپوږمۍ هم سر کری ستوری هم سر کیوزی ٹھیک ده شپې نو دادا غی کار ده صحیح ده جی لالې جان چې سوې ټیکو زما لیک ده ها کار ده غی لالې جان سوې ټیکو بس ٹھیک باغ ته بلاړ شو مونږ د انګورو باغ ته بلاړ شو مونږ د انګورو انګور مطلب انګور بخوري ها باغ ته بلاړ شو مونږ د انګورو جی آل تبارا غون کو آلو گان ہوئی تب او زمون کو خزانہ چھو نوے خیال نوے خیال باخت لارو آو چھو سلو گان انگورو باخ ہو کنا آو جو خاخے سر پٹے آلو گانو او صحیح دے او ستاسو دے کسی دی صحیح دے جی آو بس ٹھیک دادا زیب انگور نرہ ٹولم آلو گان برا صحیح شو خو خدر ستاسو خو خدر لک زمان دے آو ستاسو لک دے ستاسو مرزی دے بس بیاوی چھے چھے با پخے کو دا کچالانو گورا لگان نا پس کچالانو دیر خرسے گی نا دیب ہم لسنگا چھے ہی نو خان سپائی دی بھی وی کنو چھے با پخے کو دا کچالانو خجی او ترسکن کے کنو با بھی یارانو وا جی ترسکن کے کنو خوک مرسے کی والا کے کنو بھائی کنو خوک مہا جی بس ترسکن کے کنو با بھی یارانو او زنگتا زان تا زان بوڑا کم زان تا زان تا زان زے بوڑا ہو زان تا زان زے بوڑا ہو جسے وہ تو نہ ہوئی کر نا یا ریگم نا زیم چاہتا گزار ہو زان تا زان بوڑا کم بوڑا دا پارا زان یا ما وا جی بوڑا دا پارا زان دیکھو دیرا موخ کشی چه خرزوم یا نه جی او یاره کم زورا ورنا کمزوری دا پهلوان وا وا یاره کم زورا ورنا کمزوری دا پهلوان ٹھیک شو جی جی ډیر زلال دی جانم زلال دی وا جی دی جان ډیر زبردست مه لال دی جانا زبردست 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 اوس ګورو چې سمې سجونه خوراغله چې څوک سوې بیا د جاوید حشمت بای چې دی نو بیا نمبر بالکل بالکل دا اوس دې عبدالمنان دې د میشکو نه عبدالمنان دې د میشکو نه او دې دوا ور لګلی خو ډیر زیات کی سم راځي تقریبا دا 55 لاکھ دی جی 55,55,000 جمع انجینئر صاحب سے کیلکولیٹر آگے دے اور کیلکولیٹر کی دباز انسیر عظیم نے دی جمع کئی محمد حسین دم یاسین شکم دے وا وا جی دا خو 12,34,34,000 56,790 لالی دی جان دے کنا لالی دی جان لکھ دے کنا واہ جی
چې دا شرط خو ما وګټل پروگرام به ختم کو نه نه پروگرام به سر ترسو پروگرام نو بیا سينه ززر اسنه ما سر دون رسې نه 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 خیر وشي صفدر خان دې خوشال خان بابا د مزار نه جی صفدر خان سي او دې چې کوم دې للی دي جان ته صرف سلام وي وعليكم السلام او اوټه نه درا لګلې جی خیر خیر دې داسه قسم زمونږ خوږي مونږ هغه هوټل باندې نه چې سو کوټ را نه کی بیا غې ته اب مڑا بس سے حکم سو چوٹ رام نے کیا غم مسلمان دے انسان دے خوشحال خان نے جی اللہ تے تاباد دے جی دا صفدر خان نے خوشحال خان دے او دا تخبئی نے جی گم دے کباب دی نہ جی کباب نے دی نازم اللہ دے جی حجی نازم اللہ صاحب ہاں جی دیو جی پروگرام ڈیر زبردست تے لالی دی جان دا پارا اٹھنا ڈیر زیات را لگی واہ جی واہ جی واہ جی نند لالی جان رزدان بس رزم دوست 10 کروڑ را لگی دا تو سو اللہ آباد ولرزی دعا کوم چې دې ته 10 کروڑ خوشالیاں ملل شي پته لګي بس ګټي زما په 10 کروڑ خوشالیاں نصیب وې جوان او دا فضل هادي شنګلی والا نه نه رستا سود مرګره ہاں جی ہاں تاسو مو انا مرګره نه لکه تاسو بیا باغ شک او کی څه ضرورت ده بس خالی نو مالا گیارا اٹھونے سر پر لگی رہی ہے سیدہ ستا مل کر رہے دا با داخل دا پا رہی ہے نستا سو دا پا رہی ہے نا نا گیارا سوال نا پیدا کی آل تاول نا زید خلکو مستو کم وہ سے گیارا چر تک کم گیارا اٹھونے لگا ستا دا نا خیلی خان پل میسج کے پتا رہی ہے دا چی دیست دا غیل ورکا دا پزل حدی والا اٹھونے ہوئی نا خلا زیو سخیم غیل ورکا خاشی خانی از ولی دا پا کار مینا آجی او دش کم دے دلیر زیادر ہو لگر خیلی سی چھ دیری دی خواہ کوا دا دے 7.5 کروڑ 7.5 کروڑ یا بنا لے دی جان چو زوے مکنے بے پتہ لگی زیب ہوئے مجھے سویلی دی سوال کہیں آرمی ٹول آرمی پاکستان زندہ آباد وہ پائند آباد اور سروہ ہے جی زندہ آباد دا چی دے ضیاء الحق دے دا سوات نا وہ لالی دی جان دا پارا 10,000 اٹھنے جوا وہ جی دے دا زمادی کم چلے گا رضی آگی تبارکا او دا شانتی اسلام و محمد دے دا سخاکورٹ نا جی دغه اوټونه وا وا ډیر رلی گلی دا شمارو چې دا سمره دي او شمیر نه وتی دا زما دي شین شمیر نه وتی زما دي صحیح شو جی صحیح شو جی زما مور کې صدر کم نیلم 10 نیلم نونن می نیلم او نن می کرب نونن می 1000 دومره دي ټول پسې نونن می نیلم چې کم دا جنې نه دا جنې نه دا دا کرب نه پس بیا نیلم شي او کرب پسې لکه عربي کنه نه خلق به زده کی کنه خیر ګوره چې څوک یې زده کی کنه څنګه نه اکای نو نول دنیا وې نول لسته شل کیږي نه نو انسی چې کوم دی انسی یادې د کیلکولیټر یادې یو دا د نول له سونه زیاتو ضرورت لا نه په روزي دنیا ته نو دا داسې اکای چې یو انسی کنه اکای چې دوه شینو بیا دهای شینو نن مې پوری چې کله 100 انسی لیکي کنه درې شي نو اکای دهای سینکړه شي 1000 10000 لاک 10 لاک کروڑ 10 کروڑ عرب 10 عرب کرب 10 کرب نو بیا د نیلم 10 نیلم فدم 10 پدم سینک نو ما سینک ما سینک نو لسمه انسره دے بم یو کتاب لکھم بڑی کتاب لکھی ہے جی مخینی خلق تہ پتہ شتا ہو سنی خلق لدا نہ اس بلگرے سے ہوئی سے ہوئی نہ او دا اٹھن لگ پاتی دی لا علم معذور چھ دے اہم اٹھن رولے گلا او دے رولے گلا یہ ویرا لگیلی اتیاز را چدا چدا چا دی او دا بلی را لگیلی دی 750 چھ کروڑ نہ کمی نہ خور کا ہا ہا کروڑ نہ چھ کمی نہ نہ خلو جی نازم بھی عبد ہا کن بت کار ہوئی لگ سا لالی دی جان دا پارا و یو میلین یعنی لس لاکا یادی دا بزمائی ها دا دا چی دا چرا لگلی دا دستا سو غشاگر ندی اغا دیحان اللہ دا خال دیر کل دیر پیوخ پا چی خراب شوی دی اغا پیوخ پا مانی دی ولارو دیم خراب شوی لکن آبیاز نا اغا دا ندی اغا بلو بلو دا بلو او دا دی جا دا شاگر چوی نای دا بلا خرابی دا نوی شاگر سینو مودا دا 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 ریحان اللہ نو ریحان اللہ زندہ با یا حقیقت حقیقت دینا دیکھ زمان ڈیرا خوش ہو جائے خلق گڑ بڑ کئی نا غلطی بلم کرے خود دالی گئی اچھا پارا جنگ باندھ دلالی جان ورته مصطفی
ہوئے جی اب از لالے دی جان یا زمون کو پہ جنگ نہ کو تقسیم بے کو کنا تقسیم بے نیم بے دے بن جنگ نہ دے کی دے بن دا جنگ نہ ولے کی گی مکل دی دو ٹو نو مکل دی کنا ہاں جی نہ دی ہوتا سو پہ جنگ مکھ ہوئی کنا تے بس اچھا او بلا جی کم کیلکولیٹر کی نہ رہی جی نہ بیا تلو کنا تلو پس راو یار زین جو تلو خی خدا بار لو غاری نہ گھٹ تلو باندې وتلو خوشحال ملگری یا کور والے د جلبای صحابای نه میسج دی خدانه نوم پک خپل ير شوی دی خیر دی او دی بلکی هم نوم نه میسج بنو راوستي کنه نه بلکی بو سراوستي جی ا د سید چی یو شیر تاسو نو رم ټیم لگ دی یا یو دو شیر خاجی خا نماز لگی او دا شان یو شیر دو ده نه مانو دې سبا ټیم برابر شي کنه مقابله پته لگی مقابله پته لگی نه ا زه بیمارم زما پختنه لا راشا کلا ٹائم تا گور ہاں ٹائم تا گور ہاں ہاں ہوتیش رانے شینا سی بروڑے خط ہاں سر بس کر بیمار تا بہت لم سے ہاسم ٹک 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 تیش لاز سے ہاں زے بھی مارے زما پوس بند راشا راشا جی کترا نگے خیر دے زیبر ہشم تا پوس بو کم چے سنگ اے تے وا جی دیر دی تو دیتا مینا ہوئی گا نا مینا دا تیرا نہ جے زیبر تا ہاں بالکل خوش گورو جاوید بھائی چے دے جی دیر خا جی وے تس خبر پ مس تیری گی وے تس خبر پ مس خپل خلو کے ڈوب جو تس خبر پ مس تیری گی وقت نہ تیر شی خطرہ خطیری گی وا تس خبر پ ماس تیری گی وقتونه تیر شی خطر خطیری گی خوخ بستا هم یم ضروری خو نه ده نه یو کیون جی خوخ بستا هم یم ضروری خو نه ده خو به لتان پ ما نه تیری گی وا جی پرزو د سر پ دشمن هم می نه دی جی زما پزړه چ کم در نه تیری گی وا دا صحیح مسلمان پرزو د سر پ دشمن هم می نه دی زما پزړه چ کم در نه تیری گی او سل زل را مشی واده خو کا سلزل رام مشی واده خو کا سلزل رام مشی واده خو کا په دغه تمه مې وخت ریږي وا جی او کاش په خپل سترګو ته لیدلې چې په دې لیونې زړه تیریږي وا جی او بیا سویرنګ لکه زما به ګرځي بالکل چې لمبه د بلتانه تیریږي بالکل رنگ خو داسې یو ځل بیا سویرنګ لکه زما به ګرځي بالکل ناسو کې ده بیا سوی رنگ لکه زما بگرزی چی پی لمبی دا بلتانا تیریگی بس پاغو یا دونو جون تیروم جی دا یار پا خواکی چی خواگ تیریگی وا جی او تبی با زان دی حسی مکڑاوا جی ما سی ضرورت دا تبی با زان دی حسی مکڑاوا پزل غمون میں درانا تیریگی او ته پزړه روغی خنداګانې کوه ته پزړه روغی خنداګانې کوه ته پزړه روغی خنداګانې کوه زما په خده ک ګټ وبتی ریږي واجی او ملګرو خه مطرب ته غونې سي چې جاوید د غم کیسه تیریږي واجی ډېر ته پزړه روغی خنداګانې کوه زما په خده ک ګټ وبتی ریږي او ملګرو خه مطرب ته غونې سي جی جاوید دغم کی ستیری وا جی ډیر خدای زما دا هم نه خجی ته چې مان ته پوس کې پتا سي تیری کی خجی ته چې مان ته پوس کې پتا سي تیری کی زید نه کام درته هم چې وخت به کتری وا جی ډیر خدای ان شاء الله د بل جمله بیا که خیر رازو پاکستان زنده باد جی